بسم الله الرحمن الرحيم. موسى لا يو فاينانشال فارمولا دا چې موږ ورته سي فيوچر ويليو اف وي ا فيوچر ويليو ا دغه په ترو باندې موږ شي کړی شو. فور اگزامپل زب ان سرویس يم ایمان اف مثال په تور باندې سومره کټیږي جی پی پن کټیږي 6200 یا 6200 روپے. انټرست ریټ په سومره انټرست ریټ ته په دغه باندې 8% دا ما ته وښوه چې 24 سال بعد ایما به سومره روپے جمع شوي یا په دغه باندې به سومره انټرست ریټ جمع شوی یا مطلب دا مختلف قسم خلق کشتونه چې نور شل قسمه کیسی. نو دا مونږ په دغه ډیټا باندې ګورو مونږ سره څه شی گیون دی. مونږ سره جی پی فنډ اماؤنټ گیون دی, انټرست ریټ گیون دی او ټایم پیریډ گیون دی. زه ته څه شی راوباسم؟ فیوچر ویلیو ته راوباسم. دلته به زه ولیکم اف وی ایکول اف وی بیا مونږ سره ریټ دی. ریټ څه شی شولو؟ دا شولو. دا به زه ډیوایډ کړم په څه شی باندې؟ په 12 باندې. بیا مونږ سره نمبر آف پیریډس دی. نمبر آف پیریډس دا ملتیپلای بای 12 کاما. بیا مونږ سره پی ایم ٹی ویلیو یا مطلب پر منت ایمانه څومره ترانزیکشن کیږي, ایمانه څومره کټینګ کیږي, ایمانه 6200 روپے. انټر مکړلو. دلته تاسو کتای شو دغه مو سره چې راغلو دا به زه کنورټ کړم. دغه مو سره راغلو اکای د هاي سنگړه 1000 10000 لک 10 لک. دا مو سره راغلو 53 لک 73200 روپیز. دا به مونږ په دغه باندې څومره جمع کړه. به مو سره دا جی پی بند به 24 سال بعد به ما سره په دغه باندې دمره مطلب د ما د فیوچر ویلیو مطلب څومره رول کمانه به 600 روپۍ ډیلی جمع کټ کیږي هر منت کې. نو 24 سال بعد مې ما څومره تقریبا 53,73,000 روپۍ به ما جمع شوي. نو مونږه فیوچر ویلیوز په څه شي باندې راوخکای شو؟ یا دلته به یو بل سمپل اگزامپل زه تاسو ته وښم. فار اگزامپل مونږ شی کښتونه اچوو. دلته مو ولیکلو پی ایم ټي څومره دی؟ 5,000 روپۍ دی. په دغه باندې څومره ریټ انټرست دی؟ فار اگزامپل په ما باندې په دغه باندې چې کوم ریټ دی دا 5% دی. 5% دی. ای څومره ټایم دپاره دی؟ دلته به زه ولیکم ټایم پیریډ. نو دی ما سره دی لیټ چې د 2 ایر دپاره. اوس دوه کاله بعد به ما سره دلته څومره دا به فیوچر ویلیو. فیوچر ویلیو به زه دغه کې ولیکم ایکول. دغه نه بعد به ولیکم اف وی. په اف وی کې به دا ریټ ورکم ریټ ډیوایډ بای ځکه چې دا انول ریټ دی. زه به دا من ته واړوم. دلته مو سره ټایم پیریډ ملټیپلای بای 12 ځکه چې دا ایئر دی. دا به زه من ته واړوم چې ملټیپلای یې کړم. ټوټل من په تر شي. پی ایم ټي کې به زه دا ویلیو ورکم. انټر مکړلو. چې انټر مکړلو نو 2 سال بعد به مو سره څومره 1,25,929 یا 930. دا به زه چی کړم؟ دا به زه راوند کړم. چې راوند یې کړم نو 1,25,930 روپۍ دا به 2 کاله بعد مو سره د دغه روپو نه جوړې شوي. که زه پر من 5,000 روپۍ ګدم او په دغه باندې 5% ګټه وي نو دا به څه شی؟ دوه کاله بعد به ما سره 1,25,930 روپۍ ته راشي. نو د فیوچر ویلیو د راوښکلو دپاره موږ څه شی استعمالوو؟ موږ سره یو فارموله ده اف وي. د اف وي په ترو باندې موږ فیوچر ویلیو راوښکی شو. هاپولی چې اوس بیرته کلیئر وي.